أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم در رمضان پا حوالہ باندې یو ټاپک زکوما څنګه چې تاسو ته پته ده چې یاره په یورپ ملکونو کې یا زمنګا په نور ملکونو کې موږ به دا ووایو چې روژه چې څنګه راشي دا یو مبارکه میاشت ده هغو پیکجونه چې دي نو هغه مسلمان سړي ته ورکي. بل خبره ده افسوس خبره دا ده کله چې زمنګا په پاکستان کې روژه لا شروع شوی نه یو څو ورځې پاتې نو هر شی ګران شي، سبزی ګران شي، چرګ ګران شي، فروټ ګران شي، او د خوراک چې څومره شیزونه دي نو هغه یقینا چې ډیر زیات ګران شي. نو زه پرویز خټک ته یو میسج ورکول غواړم، ایون زه به عمران خان ته هم دا ویم چې تا د تبدیلۍ هغه نارې چې کمې وهې او نوی پاکستان جوړې نو ستاسو سره لږ ټایم دی، اسیم حکومت ستاسو تلو والا دی، نو مهرباني وکړئ زه پرویز خټک ته یو میسج کوم چې یاره زمونږ څومره خیبر پختونخوا کې څومره سیمې دي په هغې کې د رمضان دپاره سسته بازارونه ولګوئ. د هغې وجه دا ده یو مالدار سړی دی، هغه به ځانه مڼې الی، هغه به ځانه فروټ الی، هغه به ځانله هر څه الی، او په سپین شافر کې به چولی نو هغه غریبانان بچی ورته کړیږي. نو زه تاسو ته دا ویما چې خصوصا تاسو خو لکه څه کړي نه دي، هغه تبدیلی لکه دا شی نه دی. تاسو لکه به زه دا ومنم چې یاره ستاسو سره چند دن پاتې دي، تاسو مهرباني وکړئ دغه فنډ چې دی نو دا رمضان ته راوباسئ، په دې کې سسته بازار ولګوئ، نو هر غریب چې دی نو هغه به ځان له فروټ هم پخه شان والي، د خوراک چې څومره هغه کا چرګ دی، هغه کا غوښه ده، هغه کا سبزي ده. نو زه به تاسو ته دا ویم چې یاره دا یو مبارکه میاشت ده، غریب سړي له په دې کې ریلیف نه میلاویږي، ځکه زمنګا په دې کې پی کې دا چل دی. نور تاسو په پنجاب کې وګورئ په هغې کې سسته بازارونه لګېدای شي. ولې پرویز خټک صاحب ستاسو سره دومره دغه نشته؟ ګوره چیف منسٹر څه ته وایي، چیف منسٹر دې ته وایي ستاسو سره پوره اودله په کار ده چې یاره ته د خپل فنډ نه والې او دې مبارکه میاشت کې ته سسته بازارونه ولګې، غریبانو ته به ډیر سهولت شي. نو زه دا ویم چې کیدای شي چې خلک ته دعاګانې هم وکړي، لکه دا نه ده چې یاره لکه پرویز خټک ته به ټیک ته په یو محل کې یا په یو بنگله کې مطلب ته د خار ریلیف سره ناسي په اے سی کې ناسي، خو ته د غریب سړي سره ورځ جړۍ لره وزه تا ته بیا پته ولګي چې غریب څنګه ژوند څنګه تیریږي، یاره په روژه کې دغه ژوند څنګه تیریږي. نو زه تاسو ته دا ویم چې مهرباني وکړه ستاسو حکومت ختمې دو والے دی، ستاسو سره چې څومره پنډ دی نو دا رمضان ته راوباسئ او سسته بازارونه په دې کې ولګوئ. د هغې مطلب دا دی چې غریب سړی هم په سکون سره دا روژه په هغه باندې فرض شي، لکه رزق چې دی الله پاک په مبارکه میاشت کې هر غریب له ورکوي، ستانه ښه ورکوي. لکه دا به زه نه ویم چې د غریب سړي کره بنګولی نه وي، فروټ په نه وي، بل څه به نه وي، هر شی لکه تاسو یقین وساتئ چې د غریب سړی چې دی نو په رمضان کې درستخان باندې 1500 د انګولی هغه ته پراته وي، دې سه ورته مختلف شربتونه پراته وي، دا د الله پاک یو خپل دغه دی. خو زه تاسو ته دا ویم چې پرویز خټک ته هم چې مهرباني وکړه ستا حکومت ختمې دو والے دی، ته مهرباني وکړه تا دغه فنډ چې دی نو دا خیبر پختونخوا له ورکه، خصوصا رمضان له ورکه، او سسته بازار په دې کې ولګو چې هر سړی چې دی نو هغه ځان له فروټ ویسي، خپل بچولا ځان له سبزي ویسي، ځان له غوښه ویسي، ځان له چرګ ویسي. نو زمونږه بدقسمتي دا ده چې یاره روژه زمونږه چې څنګه رانږدې شي نو یو شیپ چې دی د لسو روپو شی چې دی هغه په 500 روپۍ الی. نو د غریب سړي خدا چار نه کیږي، د غریب سړي چې څومره تاسو ته پته ده هغه دیاړي سونه 1500 شپږ روپۍ په هغې کې به هغه فروټ سوي سي، په هغې کې به خپل بچول هغه خنګولی سوي سي. خو زما دا ریکوست دی او دا چې زه پرویز خټک ته یم چې مهرباني وکړه څومره پنډ چې ستا دی نو مهرباني وکړه په دا رمضان ته وباسه، او خصوصي او سسته بازارونه په دې کې ولګوه. نو ان شاء الله تعالی چې غریب سړی هغه روژه چې دا نو دا به لکه په سکون تیره شي. په اخره کې به زه دا ویم که چرته دا سسته بازارونه زمونږ په د سواد خبره یوازې نه کوم چې یوازې زه د خپل سواد خبره کوم،
زدا ملکن ڈویژن خبر کوم زدا پورا کے پی کے خبر کوم زکا زب د پنجاب سی ایم تنشم ویلے چیر ترا شو دلتی سستا بازار نو لگا زکا آل ریڈی چھ دین واغا پرویز خٹک زمنگ سی ایم دے پکار دا غل پکار دا چیر مطلب دے بدی کی خبر رمضان کی خصوصی سستا بازارونه ولګي او د غریب سړی د دغه چې دین ولکه مطلب دار لک ریلیف ورکی نو ډیر بخي او کدا نه نو مهرباني وکړه بیا د خپل کرسی نه استعفا ورکا او لکه زبه دا ویم چې تا بیا د دې هل نه یې تا د دې قابل نه یې ځکه چې زما غریب سړی چې دین هغه پروژه کې په سرو غرمو باندې دیاړي کوي او مطلب دار چې هغه دغه ته ریلیف نه میلاویږي نو زه زما ریکویسټ دی چیپ چیپ تا زما دا ریکویسٹ ہے چی مہربانی وکا او دا پیکجونه چې دی دا سستا بازارونه ولګوا او پروژه کې دی غریب سړی له کم از کم ریلیف ورکه نور خو تاسو ریلیف ورنکو په اخر کې به زستاسو نواله اجازه تعالی پامه.